نظر خان لاله یو بل غزل دی چې دغې نه مخکې یو قطعه سره شریکوم چې دا څنګه چې سحر کې سیره نور وهي راخیږي. او دا څنګه چې سحر کې سیره نور وهي راخیږي او سبا لکه چپې د سمندر وهي راخیږي. دا څنګه چې سحر کې سیره نور وهي راخیږي سبا لکه چپې د سمندر وهي راخیږي. او زما د تخیل د فلسفې نه به خبر شي زما د تخیل د فلسفې نه به خبر شي ستا اوس لا د شعور تیغونه سر وهي راخیږي. زما د تخیل د فلسفې نه به خبر شي زما د تخیل د فلسفې نه به خبر شي ستا اوس لا د شعور تیغونه سر وهي راخیږي. نظر خان لاله جی یو غزل دی چې تپوس چې د خپل حق کوي په دارې کې ګستاخ دی. تپوس چې د خپل حق کوي په دارې کې ګستاخ دی. تپوس چې د خپل حق کوي په دارې کې ګستاخ دی. ژوندون ته چې پرې نګ دی سنگسارې کې ګستاخ دی. واخ واخ. تپوس چې د خپل حق کوي په دارې کې ګستاخ دی. ژوندون ته چې پرې نګ دی سنگسارې کې ګستاخ دی. او شملې د غیرت جگ او حس خړې ګرځي. شملې د غیرت جگ او حس خړې ګرځي. پختون دین و رسوا سر بازار کئی گستاخ دی. واہ واہ. شملے د غیرت جگا او ہس کا غلی گرزی پختون دین و رسوا سر بازار کئی گستاخ دی. واہ. او چی سوگ واری امان د غلامی د زندگی نا. پا جرم بغاوت کے رائی سارے کڑے گستاختے. واہ. پا جرم بغاوت کے رائی سارے کڑے گستاختے. چی سو گواری امان دا غلامی دا زندگینا پا جرم بغاوت کے رائی سارے کڑے گستاختے. واہ. او بو بے پتا پختنو تا دا پختو سبق چی خائی. بے پتا پختنو تا دا پختو سبق چی خائی. نو دا سڑے بے لارے دے پا لارے کڑے گستاختے. واہ. بے پتا پختنو ته د پختو سبق چی خای نو دا سړی بې لارې دی په لارې کړې ګستاخ دی. دغه څوک دی چې د پت په بام ولاړ دی عدل سر د لاندې را گزارې کړې ګستاخ دی. دا نن چې زه راګیر یم د غربت په دایره کې ما کړې زندګي د عزت په دایره کې او مغروره د خپل ذات ته دایرې نه بهر مزه نفرت خلک کوي خو د نفرت په دایره کې. او بل کتره چې مینه کومه زه د مینې اډو حد نه ساتم. الله گواه دی زه په زړه کې چاته بد نه ساتم. او کورته کوم د حق خبره نو ګریوان مې نیسي. ځکه د هاغې جاهلانو سره زد نه ساتم. خپله مو پریخي دبل لار ساتو. او خپل مو پریخي دبل لار ساتو منګ اکثر یو بل کې کار ساتو. او خپل ځان ته نه ګورو خو بل ګرمو. په خپل نستونی کې هم مار ساتو. او شیر دی چې نم په بل سکار وی گریوان به خامخا تار تار ساتو. او د جهالت د تیرو نه راوزو. بنگلی به خامخا د خار ساتو. او مونږ غیرت او پختو دی توایو. چې خپل غریب رور به تل خوار ساتو. او گرد نړۍ کې مونږ یو داسې قوم یو. ځان له دشمن هم خو خيار ساتو. او عدل ډیر بے اتفاق یو خو. په خپل خاور خپل اختیار ساتو. واه واه. غزل دی چې کامرانا شته داسې خلک چې حالاتو ته بندونه تړي. په خپل حکمت باندې وختونو له لاسونه تړي. شته داسې خلک چې حالاتو ته بندونه تړي په خپل حکمت باندې وختونو له لاسونه تړي. او مونږ خو ساتلې مرغۍ هم چرته په لار نه کړله.
مخ ساتلی مرغی هم چرته پلار نکړلا هغوی هوا کې هم هرپی باز لسانګونه تړي مخ ساتلی مرغی هم چرته پلار نکړلا هغوی هوا کې هم هرپی باز لسانګونه تړي او چې دروازې هم د تقدیر په خپل عمل پرانیزي چې دروازې هم د تقدیر په خپل عمل پرانیزي خود به کامیاب وي چې هغوی پسې سپونه تړي چې دروازې هم د تقدیر په خپل عمل پرانیزي خود به کامیاب وي چې هغوی پسې سپونه تړي او دا خلک څه په شاړو سر دی لا تر اوسه پورې د باباګانو مزارونو کې تارونه تړي لکه زین کرے اس هوا باندې سورلی شروع دی زما پختون بچے پر دی جنگ تزانونه تړي او عدلا حس موایا دوی ته بس دوی حس نه منی دوی ته بس دوی حس نه منی دوی دې ته پرېده چې یو بل پسې دامونه تړي.